أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. موږ دا قرآن پر تا باندې د دې لپاره نه دی نازل کړی چې ته په کړاو اخته شي. الا تذکرة لمن یخشا. دا خو د هر هغه چا لپاره یوه یادونه ده چې وویریږي. تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا. د هغه ذات له لوري نازل کړی شوی دی چې ځمکه او هسک آسمانونه یې پیدا کړي. الرحمن على العرش استوى. هغه زیات مهربان د کائناتو د باچاهی پر تخت حکم چلوونکی دی. ما في السماوات وما في الارض وما بينهما وما تحت الثرى. ده هغه ټول شیانو څښتن دی چې په آسمانونو او ځمکه کې دي، او د هغو چې د آسمان او ځمکې تر منځ دي، او د هغو چې تر خاورو لاندې دي. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. که ته خپله خبره په لوړ غږ وکړې، هغه خو په پټه ویل شوې خبره بلکې په بیخي زیاته پټه خبره باندې هم پوهیږي. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. فغ الله ده له غبرة بل خداي نشتا ده غل فار دير غورا نمندي. وهل أتاك حديث موسى. أو آياتات موسى عليه السلام تخبر هم رسيد الله ده. إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. کله چې هغه یو اور ولیده او خپلې کورنۍ ته یې وویل چې لږ تم شئ، ما یو اور لیدلی دی، ښایي چې تاسې ته یوه نیمه سکروټه راوړم یا په دې اور باندې ما ته د لارې په باب څه لارښوونه وشي. فلما أتاها نودي يا موسى. هل تشور سيد غاقوشو اي موسى. إني أنا ربك فاخلعن عليك إنك بالوادي المقدس طوى. زستا ربي فنيدي وباسا تدو توا بسبي تلي ناوكي. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. أو ما تغور كره وورا تشيد توهيكي. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. أم داز الله يم لما تخبرت بالخداي نشتا نو چې زما بندگی وکړه او زما د یاد لپاره لمونځ قایم کړه. الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. د قیامت ساعت ارو مرو راتلونکی دی، زه د هغه د وخت پټ ساتل غواړم تر څو چې هر څوک د خپلو هلو ځلو سره سمه بدله ومومي. لا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. نو یو داسې څوک چې پر هغه یعنی قیامت ایمان نه راوړي او د خپلو نفسي غوښتنو بنده ګرځېدلی دی، تا دې د هغه ساعت له فکر نه منه نه کړي، که نه نو ته به په هلاکت کې وغورځېږي. ما تلك بيمينك يا موسى. اي موسى دا ستا په لاس کې څه دي؟ قال هي عصاي اتوكأ عليها واهش بها على غنمي ولي فيها مآرب اخرى. موسى ځواب ورکړ، دا زما همسا ده، په دې باندې په تکیه کولو ګرځم،
په دې سره د خپل پسونو لپاره پاڼې څنډم او هم نور ډیر کارونه ترې اخلم. قال القها يا موسى. الله فرمایل دا وغورځوه ای موسى. القاها فاذا هي حية تسعى. هغه وغورځوله او په ناڅاپي ډول هغه یو مارو چې دا خوا ها خوا ځغلېده. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الاولى. الله فرمایل هغه ونیسه ویریږه مونږ به دا بیرته همغسې کړو لکه چې څنګه وو. واضمم يدك الى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء ايه اخرى. او لږ شان خپل لاس خپل تخرګ ته وروړه بې له کوم تکلیف څخه به ځلانده راووزي. لنريك من آياتنا الكبرى. دا بله نښانه ده د دې لپاره چې موږ تا ته د خپلو سترو نښانو ښوونکي یو. اذهب الى فرعون انه طغى. اوس ته فرعون ته ورشه هغه سرکشه شوی دی. قال رب اشرح لي صدري. موسى عرض وکړ پروردګار زما سینه. ويسر لي امري. پرانیز او زما کار ما ته اسانه کړه. واحلل عقدة من لساني. او زما د ژبې غوټه وسپړه. يفقهوا قولي. تر څو چې خلق زما په خبرو وپوهېدلی شي. واجعل لي وزيرا من اهلي. او زما لپاره زما د خپلې کورنۍ نه یو مرستیال وټاکه. هارون اخي. هارون چې زما ورور دی. اشدد به ازري. د هغه په وسیله زما مټ پیاوړی کړه. اشركه في امري. او هغه زما په کار کې برخه وال کړه. المسبحك كثيرا. ترسو چه مونگ خاص تا پاکی بیان کرو. ونذكرك كثيرا. او تا زیاد یاد کرو. انك كنت بنا بصيرا. تتل زمون ده حال سارون که. قال قد اوتيت سؤلك يا موسى. الله فرمایل ای موسی څه چې دی وغوښتل درکړای شول. ولقد مننا عليك مره اخرى. مونږ یو ځل بل هم پر تا احسان کړای دی. اذ اوحينا الى امك ما يوحى. یاد کړه هغه وخت چې موږ ستا مور ته وحی وکړه داسې اشاره چې د وحی په وسیله کېدای شي. ان اقذفیه فی التابوت فاقذفیه فی الیم فلیلقه الیم بالساحل یأخذه عدو لی وعدو له وألقیت علیک محبة من ولتصنع على عيني. چې دغه ماشوم په صندوق کې واچوه او صندوق په سین کې وغورځوه. سین به هغه غاړې ته وباسي او هغه به زما دښمن او د دغه ماشوم دښمن راواخلي. ما له خپل لوري نه پر تا مینه خوره کړه او داسې انتظام مې وکړ چې ته زما په څارنه کې وپالل شي. تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. یاد کړه هغه وخت چې ستا خور د فرعون قصر ته نږدې روانه وه. بیا یې په تلو وویل زه تاسې ته د هغه چا پته درکړم چې دغه ماشوم په ښه شان وروزي.
په دې ډول مونږ ته بیرته د خپل مور غیږې ته ورسولې تر څو چې د هغې سترګې روښانه شي او اندېښمنه ونه اوسي او دا هم در یاد کړه چې تا یو څوک وژلی و مونږ ته له دغه کړاو نه وویستلې او ته مو له راز راز ازموینو څخه تیر کړې او ته د مدین په خلکو کې ډېر کلونه واوسېدلې نو اوس همغسې چې مقرره شوې ده په خپل وخت کې ستا راتګ دی واصطنعتك لنفسي اي موسى ما تد خپل کار لپاره برابر کړې اذهب انت واخوك باياتي ولا تنيا في ذكري زي ته او ستا ورور زما له نښانو سره او پام کوي تاسې زما په یاد کې لنډون مه کوئ اذهبا الى فرعون انه طغى زی تاسی دوار فرعون تو ورشی چه هغا سرکش شوه ده فقولا له قولا لینا لعله یتذکر او یخشا له هغا سر په نرمی خبری وکړی خواهی چه هغا نصیحتو منی یا او ویری قالا ربنا اننا نخاف ان یفرط علینا او ان دوارو عرضو کرد پروردگارا مون ویریگو چه هغا با پر مون زیاده وکری یا با یرغل وکری قال لا تخافا اننی معكما اسمع و ارا الله او فرمایل مو ویریگی زل تاسی سرایم هر چه اورم و وینم یاو فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى غته ورشه يا وياس چه مستاد رب استازيو بني إسرائيل لمنصر تلو تبريك دا أو هغوي مرا براوا من تا تستا د رب له نښانی سره راغلی یو او سلامتی ده د هغې چا لپاره چې د سمې لارې پیروي غوره کړي ما قد اوحی الینا ان العذاب علی من کذب و تولا مونږ ته په وحی سره ښودله شوې ده چې عذاب دی د هغې چا لپاره چې د دروغو نسبت وکړي او مخ واړوي قال فمن ربكما يا موسى فرعون ويل خنو بيا ستاسي دوارو رب توك ده اي موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى موسى زواب ورکر زمون رب حق الزات ده چه هر شي ته ده حقيق پل ساختمان ورکر بيا ورت الله روخ ودله قال فما بال فرعون وویل او پخوا چې کوم نسلونه تیر شوي دي نو د هغو څه حالت و قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى موسی وویل د هغې علم زما له رب سره په یو کتاب کې ساتل شوی دی زما رب نه غلطي کوي نه هیرجن دی الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى اما غزات چې ستاسي لپاره د ځمکې فرش وغوړوله او په هغې کې ستاسي د تګ لارې جوړې کړې او له پاسه یې اوبه وغوړولې بیا یې د هغو په وسیله راز راز حاصلات راوټوکول وخوری او خپل ساروی هم وڅروي بې شکه په دې کې د هوښیارانو لپاره ډېرې نښانې دي منها خلقناکم وفيها نعيدکم ومنها نخرجکم تارة اخرى له همدې ځمکې نه موږ تاسې پیدا کړي یاست همدې ته به مو بېرته ورولو
او لهم دین بمود و هم زل رو باسو. لقد اریناه آیاتنا كلها فكذب و ابا. من فرعون تخبلی طول نخانی و خودلی و هغ دروغ و گنلی و وی نمانلی. قال اجئتنا لتخرجنا من ارضنا بسحرك يا موسى. وی ویل ای موسا آیات مونتا دی دیل پار راغلی چی ده خپلو کودو پو زور سر مونز مونلهی واد نو باسی لنأتینک بسحر مثله فجعل بیننا و بینک موعدا لا نخلفه نحن ولا انت مکانا سوا. خنو مونگ با هم ستا پا مقابل که هم دغا سی کوری راوڑ و تاکا مقابل کول کلا و چیر تا دی نبا مونگ لدغ فیصلین آوڑو نبا تا آوڑی پا هوار میدان کی راوڑان دیش قل موعدكم یوم الزینة و ان یحشر الناس بحا. موسا ویل ده جشن ورز و تاکل شوا او خلق دی دل مر لراپورت کی دو سرا غندوی. تولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. فرعون وقرزي دخبل طول دسيسيرا طول كريو مقابل تراغ. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. موسا پاینی وقت که مقابل لوری تا پی خطاب ویل ای اجل نیولو پر الله باندی دروغ و تورون مطردی کننو یو سخت عذاب بتاسی تباه کری دروغ چه هر چاوو تر لحقا نامراد شو. تنازعو امرهم بینهم و اثرهم نجوا. ده دی پاوری دو ده حقو پا منز که نظریش خرا راغلا او حقوی پا خپلو که پا پتو پتو مشورو لاس بوری کرد. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. پای کی زین خلق وویل چې دا دواړه خو صرف کوټګران دي د دوی هدف دا دی چې د خپلو کوډو په زور سره ستاسې لاس ستاسې له هیواد نه وباسي او ستاسې د ژوند مثالي کړنلارې ته خاتمه ورکړي. نن خپلې ټولې دسیسې را یوځای کړي او په میدان کې یې ول لیکه شي نو دا وګڼئ چې نن چې هر څوک برلاسی شو همغه ژوند وګاټه. قالوا یا موسى اما ان تلقي واما ان نكون اول من القى. کوټګر وویل ای موسا تی غورځوي او که مخکې یې مونږ وغورځو. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. موسى ولنا تاسي وغرزوي فنا تاپی دول ده حقو رسیگانی او همساگانی ده حقو ده کودو پزور سرا موسى علیه السلام تاز غلیدون کی وبریخی دلی. فأوجس في نفسه خيفة موسى. أو موسى بخبل زرك ويريد. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. من قول مويريغا همدا تبا برلا سيشي. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. وغرزوا تشستا بلاسكي دي اوصل دوی طول مصنوعي شان تيروي دوی چه تس جور کری را وڑی دي دا خود کودگر تگی دا او کودگر هیز کلا نشی بری علای که دا که پا هر بنا راشی. خلقی السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون و موسى.
په پای کې هم داسې وشول چې ټول کوټګران په سجده پریوتل او غږ یې وکړ موږ د هارون او موسی رب ومانه. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. فرعون ویل تاسې ایمان را وړ مخکې له دې نه چې ما درته اجازه درکړې وي ښکاره شوه چې دی ستاسې لارښود دی چې تاسې ته یې کوټګري ښودلې وه. ښه نو اوس به زه ستاسې لاسونه پښې ردو بدلې پرې کړم او د خرماو په ونو کې به مو په دارو زړوم بیا به تاسې ته څرګنده شي چې له موږ دواړو نه د چا عذاب ډېر سخت او پایښت لرونکی دی. کوټګرو ځواب ورکړ قسم په هغه ذات چې موږ یې پیدا کړي یو دا هیڅکله نشي کیدای چې موږ د روښانه نښانو له راتګ نه وروسته هم په ریښتینولۍ باندې تا ته ترجیح درکړو. ستا چې څه خوښ وي هغه وکړه ته خو ایله بلا د همدې دنیا د ژوند فیصله کولی شي. ربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. من خو په خپل رب ایمان را وړ تر څو زموږ خطاوې را وبخي او له دغې کوټګرۍ نه چې تا ورباندې مجبور کړي وو را تیر شي. الله ډېر غوره او همغه باقی پاتې کېدونکی دی. من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. حقیقت دا ده څوک چې له مجرم والي سره د خپل رب حضور ته ورشي د هغه لپاره دوزخ دی چې په هغه کې به نه مري نه به ژوندی کیږي. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. او څوک چې د هغه حضور ته د مؤمن په حیثیت ورشي چې ښه عملونه یې کړي وي د دغه راز ټولو خلکو لپاره لوړې درجې دي. جنات عدن تجري من تحتها الانهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. سمسور به خزانه باغونه دي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي په هغو کې به د تل لپاره هغوی اوسیږي. دا د هغه چا مکافات دي چې سپېڅلتیا غوره کړي. ولقد اوحینا الی موسی ان اسر بعبادی فاضرب لهم طریقا فی البحر یبسا لا تخاف درکا ولا تخشا. مون موسی علیه السلام ته وحی وکړه چې اوس د شپې زما بندگان در سره واخله زه او د هغو لپاره په سمندر کې وچ سړک جوړ کړه. ته د چا له شا درپسې تلو نه هیڅ مه وېرېږه او مه د سمندر په منځ کې په تېرېدو وډارېږه. اتبعهم فرعون بجنوده فغشیهم من الیم ما غشیهم. له شانه فرعون له خپل لښکر سره راورسېد او بیا سمندر پرې داسې خور شو لکه څنګه یې چې د خورېدو حق. فرعون خپل قوم ګمراه کړی و کومه سمه لارښوونه یې نه وه کړې. من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
اے بنی اسرائیلو مون تاسی تا ستاسی لدخمن نجات در کر او دو تور پو خیارخ که مستاسی دا حاضری دولو پارا وقتو تاک او پر تاسی مو من او سلوان آزل کرد من طیبات ما رزقناكم ولا تبغو فیه فیحل علیکم غضبی ومن یحلل علیه غضبی فقد هوا خوری زمون پاک در کڑی روزی او ده غیب خوراکی سرکشی مکوی او کننو پر تاسی باز ما غضب پریوزی او پر چاوانده چیز ما غضب نازل شو و هاغنو پر یخینی توگ حلاکی اینی لغفار لمن تاب و آمن و عمل صالحا ثم محتدا البته چاچه توبه و استلاوی ایمان را وړه او ښه عملی وکړ بیا سم روان شو د هغه لپاره زه ډیر بخونکی یم ما اعزلک عن قومک یا موسی او څه شي ته له خپل قوم نه د مخه را وستلې ای موسی قال هم اولئی علی اتری وعجلت الیک ربی لترضا غرزو کرده غویز ما تر شار روان دی ما تلوارو کرستا حضور تر آغلم ایز ما رابا تر سو چی تل ما چخ خوشحال شی قال فا اما قد فتننا قومك من بعدك و اضلهم السامری الله و فرمایل خن واورا موستا تر شا استا قوم پا از موینه که واچاو او سامری حقوی گمراه کرد رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي موسی علیه السلام سخت و غصی و خواشنی په حالت که خپل قوم ترستون شو چه ورغی وی ویل ایز ما قوم ایستاسی رب لطاسی سر غور وعده نوی کری ایا پر تاسی ورزی زیاد یا اوختی دی یا تاسی پر زان بانی ده خپل رب ده غضب رات لل غختل چه تاسی لما سر وعده خلافی وکړه قالو ما اخلفنا موعدك بملکنا ولیکن ام و غو زواب ورکر مونگ لطاسر پخپل واک وعد خلافی نده کرده داسی وشول چه مونگ ده خلکو ده گانو تر پیتی لاندستو مانه شوی و او مونگ هغا غرز ولی وی فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي بیا په همدې توګه سامري هم څه وغورځول او د هغو لپاره یې د یوه خوسکي بوت راوویست چې له هغه څخه د غوایي غوندې رمباړه وتله خلکو غږ وکړ همدغه دی ستاسې خدای او د موسی خدای د موسی دی هیر شو فلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا ایا هغوی نلیدل چې نه هغه د هغو د خبرې ځواب ورکوي او نه هغو ته د ګټې او تاوان رسولو څه واک وس لري لقد قال لهم هارون من قبل یا قوم انما فتنتم به وان ربكم الرحمن فاتبعوني واطيعوا امري هارون علیه السلام د موسی علیه السلام لرا تګ نه مخکې هغو ته ویلي وو چې ای خلکو تاسې د ده له امله په فتنه کې غورځېدلی یئ ستاسې رب خو ډېر زیات مهربان دی نو تاسې زما پیروي وکړئ او زما خبره ومنئ قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع الينا موسى خو هغو ورته وویل چې مونږ خو به د همدغه بندګي کوو تر څو پورې چې موسی علیه السلام بیرته نه وي راستون شوی قال یا هارون ما منعک اذ رأیتهم ضلوا
موسی علیه السلام قوم ته له تور بریښ کولو نه وروسته د هارون لوري ته راوګرځېد او ویې ویل: هارونه، تا چې کله لیدلی و چې دوی ګمراه کېږي، نو څه شي ستا لاس نیولی و چې زما په کړندار عمل ونه کړې؟ الا تتبعني افعصيت امري، آیا تا زما د حکم پر خلاف کار وکړ؟ قال يا ابن ام لا تاخذ بلحيتي ولا براسي اني خشيت ان تقول فرقت بين بني اسرائيل ولم ترقب قولي. هارون ځواب ورکړ: ای زما د مور زویه، زما ږیره مه نیسه، مه زما د سر ویښتان راکاږه. زه له دې نه وویرېدم چې ته به راشې، وبه وایه تا په بني اسرائیلو کې بیلتون راوست او زما د خبرې مراعات یې ونه کړ. قال فما خطبك یا سامري، موسی علیه السلام وویل: ای سامري، ستا څه خبره ده؟ قال بصرت بما لم یبصروا به فقبضت قبضه من اثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. هغه ځواب ورکړ: ما هغه څه ولیدل چې د دغو خلکو په نظر را نغلل، نو ما د رسول د پښو له پله نه یو موټی خاوره راپورته کړه او هغه مې د دغې ویلې شوې طلا په منځ کې وغورځوله. زما نفس ما ته هم دغسې څه راوښودل. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. موسی علیه السلام وویل: ښه نو زه اوس به ته په ټولو ژوند کې همدا نارې وهې چې ما ته لاس مه راوړې، او ستا لپاره د حساب کتاب یو وخت ټاکلی دی چې له تا څخه به هیڅ تیر نه شي. او ګوره خپل دغه خدای ته چې ته پرې مین شوی وي، موږ به هغه وسوځو او میده میده به یې کړو، په سیند کې به یې واچوو. انما الهکم الله الذی لا اله الا هو وسع كل شيء علما. اي خلقو، ستاسي خداي خو يواز يو الله دي، چل هغو پرتكم بل خداي نشتا، پا هر تسبان دي ده هغو علم چار پير دي. كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. ای محمد صلی الله علیه و سلام، په دغه شان مونږ د مخکې تیر شوو حالاتو خبرونه تاته اورو، او مونږ خاص له خپل لوري نه یو ذکر یعنی د نصیحت درس درکړی دی. من اعرض عنه فانه یحمل یوم القیامه وزرا، څوک چې له دې نه مخ واړوي هغه به د قیامت په ورځ د ګناه دروند پیټی پورته کړي. خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. او دا غراز طول خلق با دا تل پار دا خبل دران دا پیتی پا عذاب کی اختو سیگی، او دا قیامت پا ورز با دا غول پار دا دا جرم دا مسئولیت پیتی دیر را بڑون کئی پیتی وی. يوم ينفق في الصور ونحشر المجرمين يومئذ په هغه ورځ چې کله شپېلۍ پوکړه شي، او موږ به مجرمان په دې حال کې ایسار راولو چې د هغو سترګې به هیبت وهلې رډې ختلې وي. تخافتون بینهم ان لبثتم الا عشرا، په خپلو منځو کې به پټ پټ ووایي چې په دنیا کې به تاسې اله بلا لس ورځې تېرې کړې وي. نحن اعلم بما يقولون اذ يقول امثلهم طريقه ان لبثتم الا يوما. منتخه معلومه ده چې هغوی به څه وایي، موږ په دې هم پوهیږو چې له هغو څخه چې څوک ډیر زیات په احتیاط سره حسابونکي وي، هغه به ووایي چې نه، ستاسې د دنیا ژوند یکې یوه ورځ ژوند و. ویسألونک
يسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. دوی لطانه پختنه کوي چې په هغه ورځ به دغه غرونه چیرته لاړ شي، وایه چې زما پروردیګار به هغه خاورې ایرې کړي. فیذرها قاعا صفصفا، وا به یې لوزوي او ځمکه به لا ترا فيها عوجا ولا امتا، یو داسې هوار سوتره میدان جوړ کړي چې په هغه کې به ته هیڅ لوړه ژوره ونه وینې. یومئذ یتبعون الداعی لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا، په هغه ورځ به ټول خلق د آواز کوونکي په بلنه سم سیخ راشي، یو بڅری کوږوالی به ونه شي ښودلی او غږونه به د رحمان خدای په وړاندې خپ شي. لدير تيت غاقنا براتبات نور هيتس وانوري. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا، فهغا ورز بشفاعات بدرد نخري مگر داچ چات رحمن خداي ده غي جازور كري او ده غي خبر آوري دل خوخ كري. أعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما، الله ده خلق پوران دي ورس طول حال باندي پوهي او نور تد الله پا ارتباط پورا معلومات نشت. فعلت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما، د خلکو سرونو به د هغې تل تر تله ژوندي د کایناتو مدبر په وړاندې ټیټ شي. نامراده به وي په هغه وخت کې چا چې د ظلم د ګناه پیټه یې راخیستی وي. من یعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا یخاف ظلما ولا هضما، او هغه چا ته به د څه ظلم او حق ضایع کېدو خطر نه وي چې ښه عمل وکړي او د دې تر څنګ هغه مؤمن هم وي. كذلك انزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون او يحدث لهم ذكرا. او اي محمد صلى الله عليه وسلم، په همدې ډول مونږ دغه عربي قرآن نازل کړی دی او په دې کې مو راز راز اختارونه ورکړي دي، ښایي چې دوی له انحراف نه ځان وژغوري یا د ده په برکت په دوی کې د متوجه کېدو څه نښانې پیدا شي. تعالی الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحده وقل رب زدني علما. نپورت او الورد ده حقیقی باچا، او گور ده قرآن پل وستلو که تلوار مکوا تر سو پوری چه تا تا ده غو بش پڑا وحی نوی رسول شوی، او دعا وکړه چې ای پروردگارا ما تلا زیاد علم را کړه. لقد عهدنا الى آدم من قبل فنسی ولم نجد له عزما، مونږ له دې نه مخکې آدم علیه السلام ته یو حکم کړی و خو هغه هیر کړ او مونږ په هغه کې تصمیم ونه مینده. قلنا للملائکة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبا، یاد کړه هغه وخت چې مونږ پرښتو ته ویلي وو چې آدم ته سجده وکړئ، هغو ټولو خو سجده وکړه مگر یو ابلیس و چې انکار یې وکړ. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى، فدي سر مونگ آدم علیه السلام تا وویل چه گوره دا ستا و ستا دا میرمن دخمن ده، دا سی نشی چه دای تاسی لجنت او باسی او تاسی پا غم او بدبختی اخته شی. لك ألا تجوع فيها ولا تعرى، دلت خطاس تدا حسين اشتا چه نو وگی بی وزلی وسیگی نو متند و تودو خرب روی. وأما
إنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. دلته خو تاسې ته دا هوساینې شته چې نه وږې بې وزلې اوسېږئ، نه مو تنده او تودوخه ربړوي. وسوس الیه الشیطان قال یا آدم هل ادلک علی شجرة الخلد وملک لا یبلا. خو شیطان هغه تیر ویست، ورته یې وویل ای آدمه، تا ته هغه ونه در وښیم چې په هغې سره تل تر تله ژوند او نه ختمېدونکی سلطنت په لاس درځي. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. په پای کې دواړو میړه میرمنې د هغې ونې میوه وخوړله. نتیجه دا شوه چې سمدلاسه د هغو سطر یو د بل په وړاندې لوڅ شو او دواړه د جنت په پاڼو سره د خپلو ځانونو په پټولو باندې لګیا شول. آدم علیه السلام د خپل رب نه فرمانی وکړه او له سمې لارې نه واوښت. بیا د هغه رب هغه غوره کړ او د هغه توبه یې قبوله کړه او هغه ته یې لارښوونه وکړه. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. الله فرمایل تاسې دواړه یعنی آدم علیه السلام او بی بی حوا له دې ځایه یعنی جنت څخه کوز شي، تاسې به یو د بل دښمنان یاست. اوس که زما له لوري تاسې ته کوم هدایت ورسیږي، نو څوک چې زما د هغه هدایت پیروي وکړي هغه به نه ګمراه شي نه به په بدبختۍ کې اخته شي. أم أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. أو توكش زمال الذكر يعني ده نصيحات للدرس نمخوار وي ده هغل پار با پو دنیا كي تنگ جوند وي أو ده قيامت پا ورز با منغ هغا روند را پاسو. قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. رب وای پروردگارا په دنیا کې خصوص ترګه وروم دلته دی ولی روند را پاتسولم. قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. الله تعالی بو فرمایي هو په همدې شان دي زموږ آیاتونه چې تا ته راغلي وو تا هیر کړي وو هماغه سې نن ته هیرول کیږي. كذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. په دې ډول موږ له حده تېرې کوونکو او د خپل رب د آیاتونو نه منونکو ته په دنیا کې مجازات ورکوو او د آخرت عذاب زیات سخت او ډېر پایښت لرونکی دی. فلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. او آیا دغو خلکو ته د تاریخ له دغه درس نه چې درس ور په برخه نه شو چې له دې نه مخکې موږ څومره قومونه هلاک کړي دي چې د هغو په وران شوو کلیو کې نن دوی زی راځي؟ په حقیقت کې په دې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې د سالمې پوهې خاوندان دي. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. کستا د رب لخوا مخکې د یوې خبرې پرېکړه نه وای شوې او د مهلت یوه موده نه وای ټاکله شوې، نو ارو مرو به د دوی هم فیصله شوې وای. اصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. اي محمد صلى الله عليه وسلم،
دوی چې کومې خبرې جوړوي پر هغو صبر وکړه او د خپل رب له ثنا ستاینې سره د هغې پاکي بیان کړه له لمر ختلو نه مخکې او له لمر پرېوتلو نه مخکې او د شپې په وختونو کې هم هغه پاکي بیان کړه او د ورځې په څنډو کې هم ښایي چې ته راضي شي او د دنیاوی ژوندانه هغه زل بل ته سترګې قدرې هم مور اړوه چې موږ له دوی نه راز راز خلکو ته ورکړي دي هغه خو موږ په ازموینه کې د هغو د اچولو لپاره ورکړي دي او ستا د رب درکړای شوې حلال روزي ډېره ښه او پایښت لرونکې ده وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى خپل کورنۍ ته د لمانځه توصیه وکړه او په خپله هم د هغه پابند اوسه موږ له تا نه کومه روزي نه غواړو روزي خو موږ تا ته درکوو او د عاقبت ښېګڼه د پرهیزګارۍ لپاره ده قالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى وی وای چې دغه سړی د خپل رب له لوري نه کومه نښانه یعنې معجزه ولې نه راوړي آیا دوی ته د مخکنیو صحیفو ټولې ښوونې په څرګند ډول بیان شوې نه دي راغلي لو انا اهلکناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا ارسلت الینا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى که موږ د هغه له راتګ نه مخکې دوی په کوم عذاب سره هلاک کړي وای نو بیا به هم دوی ویل چې ای زموږ پروردګاره تا موږ ته کوم پیغمبر ولې راونه لیږې چې موږ له ذلیل کېدو او رسوا کېدو نه مخکې ستا د آیتونو پیروي غوره کړې وای ای محمد صلی الله علیه و سلم دوی ته وایا هر یو د چارې عاقبت ته سترګې په لاره دی نو اوس منتظر اوسئ ډېر ژر به در معلومه شي چې څوک په سمه لاره تلونکي دي او څوک د هدایت میندونکي دي